بسم الله الرحمن الرحیم. جی ګرانو کتونکو، نن د جناب محترم حیدر علي اخونخیل صاحب سره بونیر کې ګدیزو های سکول کې ناست یو. هغې سره ملاقات دی. هغې نه به څو بنیادي پوښتنې هغه کومه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حیدر صاحب خیر تاسو؟ بالکل خیر دی جی، الله رحم دی. تاسو خیر صحت یو ښه دی؟ جی سر یو بنیادي یو څو کوېشن اول ستاسو د زندګۍ باره کې، لایف باره کې کوم. جی جی. او بیا به انشاءالله مخکې ځو. ستاسو پوره نوم حیدر علي دی؟ زما پوره نوم حیدر علي دی او اخونخیل زما تخلص هم دی، زما خاندانی پہچان هم دی. جی جی جی. او زما د نوم سره اوس داسې تړلی دی چې جدا کېدو څه دغه تې نشته. جی سر. جی سر. خو زما په سرټیفیکیټ کې حیدر علي نوم دی. ستاسو سره څنګه پیدایش څه دی اوریجنل؟ زما تاریخ پیدایش 1990 دی، 1969 دی. او 14 می تعلیم دی، رسمی تعلیم می دی. 14 تاریخ او 14 په پښتو کې دی، 14 ورسره په اسلامیاتو کې دی. او سر ستاسو والد صاحب څه نوم دی؟ زما د والد صاحب میا جلندر نوم دی. سر تاسو اخونخیل ځان ته په دې وجه وایي چې د اخون درویزه بابا په نسل کې؟ جی بالکل، په دې کې شک نشته. او سر د اخون درویزه بابا شجرې په سلسله کې یو کوېشن دی، وخت موږ ډسکس کوو. جی جی. چې ما تاسو ته وویل چې ابان بن عثمان رضی الله تعالی عنه لوړ تابعي او لوړ محدث. جی جی. طبقات ابن سعد کې د هغې چې کوم 10 زامن دي، نه پای کې عبدالقادر بابا جي نشته دی. تاسو ما سره خپل ریسرچ نوی شیر کو. جی. تر زمونږ تر څو پورې د شجرو تعلق دی زمونږ په اخونخیلو کې. جی سر. نو زمونږ د اخونخیلو کې دا یوه خبره د ډېر وخت نه، بلکې د نامعلوم تاریخ نه دا را روانه ده چې زمونږ سره په زمونږ مشرانو به په داسې کول چې ماسخوتن به د نورو دغه د قیسو میسو او د دې نه علاوه به چې دی نو لکه مشرانو هغه خپلې شجرې به یې هم کشرانو ته چې دی نو یادولي. او چون کې هغه روایات چې دی نو لکه د دې وسني د ورو خواړو، خو بیا هم بعضې کورنۍ داسې وي چې د هغوی سره په لیکلي شکل کې چې دی نو لکه دا نسخو پرتې وي. نو دغه موږ ته یو فایده دا وشوه چې هغه شجرې را دغه شوې. خو چون کې په دې شجره کې د حضرت ابان رضی الله تعالی عنه د زوی چې لکه څنګه تاسو ذکر وکړو، نو دا چون کې هغه تحقیق لا روانو، نو دغه منګه هم په زما په تیرو کتابونو کې ما هم دغه چې دی عبدالقادر ذکر کړی دی. خو چون کې چې کله نوی تحقیق او دغه ما وکړو، نو هغې کې دا وه چې د عبدالقادر بابا نوم، د عبدالقادر بابا په نوم باندې د حضرت ابان رضی الله تعالی عنه زوی نشته. دا یو تاریخي غلطي شوې ده. او په دې دا ما په دې خپلو دا کم نوي کتابونه چې دي زما چې کوم ضلع بونیر کې وادي راغلی، نو هغه که تاسو وس دا کومه نسخه چې وځي، نو هغې کې زه دېخوا په هغه سور پین باندې ورته چې دی نو لکه لیکمه د عبدالقادر بابا په نوم باندې بچی د هغه نشته. دا بنیادي طور عبدالرحیم بابا دی. او د عبدالرحیم بابا نه بیا فقط چې دی نو دا سلسله تر دغه پورې ده، د ګدای بابا پورې ده او د اخون گدا بابا پورې ده. نو د اخون گدا بابا زوی چې دی نو بیا دغه دی اخون سادي بابا دی. اخون سادي بابا زوی اخون گدا بابا دی. اخون گدا بابا زوی بیا اخون درویزه صاحب دی. نو د اخون درویزه صاحب بیا چې دی نو لکه شپږ زامن دي. بیا په هغې کې چې دی نو د هغه د یو د مشر زوی عبدالکریم بابا نوم دی، کریمداد بابا په نوم، او کانجو بیا د هغه 2 زامن دي. میا نور محمد دی. هغه میا نور محمد کله چې کم ذکر چې خوشحال بابا چې دی نو خوشحال کړی دی، او د هغوی ترمنځ یو ډېر اوږده مبارزه شوې ده. هغه ځاله د تاریخ یو باب دی. د هغه بل یو ورور چې دی نو د هغه میا دولت بابا نوم دی. بیا د میا دولت بابا 3 زامن دي. او د میا نور محمد بابا بیا چې دی نو
دغه زامن دي 3 زامن دي. جی سر. نو په 3 زامنو کې بیا د هغه میا مصطفی بابا چې دغه کمزوی دی نو نثار احمد. نو د نثار احمد بابا یو بیا د نثار احمد بابا بیا 7 زامن دي. 3 بیبیانې وې. او نو په هغه کې بیا دغه زامن دي 7 زامن دي. او د 7 زامنو کې بیا دغه چې د کم یو زوی دی نو هغې کې بیا مونږ دغه د یو زوی اولاد یو. زما په دغه نیکونو کې یو میا مومن بابا دی. نو بیا میا مومن بابا چې دی نو بیا پسې چې دی نو لکه دغه دی په دغه سلسله کې مهترلام بابا دی. په دغه سلسله کې بیا چې دی نو دغه دی د قابل شاه بابا دی. قابل شاه بابا بیا چې دی نو میا عاقبت شاه بابا دی. میا عاقبت شاه بابا زوی چې دی نو میا جلندر دی. او بیا د میا جلندر بابا سر دغه سلسله کې د دویم بیبي نه غالبا چې شاه ګدایي جی جی دی هم دی کنه جی. د بنیادی طور د اخون دغه میا مصطفی بابا چې کم اولاد دی کنه دغه کې بیا هم چې دی نو لکه کمیا عبدالرشید بابا دی هغه خدای دې وکړي ډېر لوی کار یې کړی خو هغه بیا دې ته نه دي کتلي. شعره د بنیادی طور د اخوندر دغه د میا مصطفی بابا 7 زامن دي او دا د 2 ښځونه دي. دغه 3 ښځه نشته. ام ولد هغه ام ولد دا تاریخي غلطي شوې ظاهر شاه قادری صاحب چې دا ظاهر شاه قادری صاحب چې څنګه میا عبدالرشید بابا کم ذکر کړی دی هم دغه ذکر ایز اټ از دغه را نقل کړی. ښه 2 ښځې 3 نه وې. 3 نه وې بالکل 3 نه وې. زامن یې 7 دي او زامن یې 7 دي 8 زامن یې بالکل نشته. د اولنی 4 زامن چې دي د اولنی بیبي چې کوم دی هغه 4 زامن دي. د دویمې بیبي چې دی نو 3 زامن دي. د اولی بیبي چې کوم زامن دي نو هغې کې زموږ سره زین العابدین بابا دی. یو شادرغان بابا دی زموږ سره. او یو چې دی نو زموږ سره دغه دی دا 2 خورانه په دې سات کې دغه شو خو د دې 3م دا چې دی نو هغه شادرغان پسې شاه ګدایي دی. نه شاه ګدایي د دې بلې مور دی. خدر دی بل نه دی. سید اعظم ضرور دی. او سید اعظم شاه اعظم سید اعظم محمد اعظم شاه اعظم سید اعظم او محمد اعظم دا د یوې مور دي. دغه ویم کنه هغه د یوې نه دی. شاه ګدایي او شاه ګدایي زین العابدین شادرغان بابا زین العابدین بابا جی سر دا د بلې مور دي. او نو په دې کې دا 2 زامن چې کم دي دا 2 مایرزنې وروڼه چې دي په دې کې یو شاه ګدایي بابا دی. دا شاه ګدایي بابا او ورسره چې دی نو غالبا چې یا محمد اعظم بابا دی یا شاه اعظم بابا دی. په دې کې دا 2 تن وروڼه دغه ته تللي دي بالاګړۍ ته تللي. او بالاګړۍ کې دا دغه ترمنځ چې کم جنګ شوی دی د کمالزو په هغه جنگ کې چون کې د دې دغه سره چې د نو رشته وه د نږدې رشته یې وه د پیر بابا د دې نوسو سید حسین بابا سره لکه نږدې رشته وه. نو په دې وجه باندې هغوی دغه لښکر ورسره کړی او بیا هلته پاتې شوي دي. او د دغې نه علاوه شاه اصغر بابا چې محمد اصغر بابا نو چون کې په دغه وخت کې دی چې د نو دی خو وفات شو خو د دغه کومه حصه د یوسفزو سره چې هغه هلته کې موجوده وه نو په دې وجه باندې د دې هغه قبرونه چې دی نه هلته د شاه ګدایي بابا قبر چې دی شهبازګړه کې دی موجوده بالکل اوس هم شته. او زرې غر په لمن کې زرې غر په لمن کې دي د دې کلي نه په شا باندې یو مقبره ده. خلکو د شیخ ګدایي شیخ ګدایي په نوم باندې مشهور دی. بل سر د علي اصغر بابا جی دې زامن وو د علي اصغر بابا د څو پورې چې د علي اصغر بابا د زامنو تعلق دی نو تر اوسه پورې تاریخ داسې ذکر نه دی کړی چې د محمد اصغر بابا الواد دی او برادر حقیقي و د خوندرویزه بابا بالکل دا دغه کشر ورور خاجي د خوندرویزه ته مشر و د خوندرویزه بابا بل ورور مو کنه دغه بل ورور هم دغه محمد صادق بابا آی تھنک اوچ هغه تل افغانستان ته تل هغه دغه دواړو دغه په تیار کې دي او دغه په تیار هغه افغانستان ته تللی دي خاجي او د دلته پاتې شوی دی. جی سر نو چې د کله دلته پاتې شوی دی نو د په دغه ترمنځ چې کم جنگ شوی دی په زروبۍ کې کم جنگ شوی دی د
پیرو خان او د دې ترمنځ چې کم جنگ شوی دی که نه جی سر نو هغه په دغه جنگ کې چې دی نو لکه شهید شوی دی او د دغې نه مخکې دی دغه پې یو کتاب چې دی نو یو تحقیق دی میجر صدا صاحب نواز صاحب هغه تحقیق کړی نو هغه په دغه کې لیکلي چې یاره دی د اخون درویزه بابا چې و نو دی د شهبازګړی و حال دا دی او بیا یې په شهبازګړي کې چې کوم هغه قبر دغه کور ښیي نو هغه کور وی چې دی په دې کې شیله و او په دې کې حال دا دی چې دا کور د اخون درویزه صاحب نه دی دا بنیادی چې دی نو دا د مولا محمد اصغر بابا دی او هغه دغه ځای کې تر مرګه پورې چې دی نه لکه پاتې شوی دی او بیا چې کله دغه دا صحیحه چې ده د هغې سره پخوا کې جومات هم دی تاسو به نو دا جومات شهید شوی دی د دې نیمه حصه شهید شوې ده سړک کې تللی ده دغه ځای د کجورو باغ و دغه ځای د کجورو باغ و دا چې دی نو او د دغې نه په که تاسو وګورئ د دې جومات په دې پورې سایډ باندې شاته دغه ورته وایي داسې ښکلی نوم ورته وایي هلته کې د دې شاګدایي بابا د شاګدایي بابا نه بلکې د شادرغان بابا او د دې زین العابدین بابا د دې دغه هلته کې ډېره لویه ځمکه ده او دا خرڅه شوې ده نسل یې اوچو ادینزو ته تللی دی او نسل یې چې دی نو اوچ ته تللی دی ادینزو ته تللی دی او دغه ته تللی دی په تاڼه بټخیله کې چې کوم دی دا هم د شاګدایي بابا الواد دی ټیک شه سر شاګدایي بابا جی 1669 عیسوي کې تقریبا دغه غزا کې شامل و که نه ستاسو د علم مطابق دی هم په دغه غزا کې هم په دغه وخت کې چې دی نو شامل دی ولې چې په دغه وخت کې ورسره بډو خان بابا دی او حمید الله بابا دی یو شعر او هغه پوره نظم یې دی په دغه باندې د حمید الله بابا د دغه جنگ چې دی نو د حمید الله بابا پلار چې دی نو لکه قصه کوي او دغه خیل ګدانه چې صاحب علي صاحب دی ورنیکو هغه هم په دغه جنگ کې چې دی نو راجان هغه کتاب کې نقل راجان صاحب چې کوم کتاب دی دا نظم نقل دی بالکل خو هغې کې په هغه دغه د بډو خان بابا په دې قبر باندې چې دا کم تاریخي دغه د وفات دی دا ټیک نه دی په دې باندې ما تحقیق کمپلیټ دی انشاءالله را روان دی او هغه نظم پکې هم شامل دی او هغه دغه هم شامل دی پکې